یاره ملا نصرالدین، سږ کال خو ډېر ښایسته باران او واوره ورېدلې ده. او کنه یار لونګینه، یاره سږ کال ډېر ښایسته باران او واوره ورېدلې ده. هیله ده چې ښایسته خټکي، کیلې، هندواڼې، انار او داسې ورپسې مڼې ښایسته ښایسته وشي، نو ډېر خوند به وکړي. او انشاءالله ملا صاحب هر څه به راوځي، د دې سپیرو خاورو نه به ډېر څه راپورته شي. ولې ملا صاحب ته خو به جړا شولې؟ اخیر ولې داسې خبره مانه غلطه وشوه که څنګه؟ او کنه لونګینه، په دې باندې ژاړمه کنه چې که د دې سپیرو خاورو نه هر څه راپورته شي، نو هغه زما سپیره میرمن خو هم راپورته شي. زه خو یې ولا ډېر په عذاب کړی یم، او زما دا پیته ژوند به بیا در په در کړي. وی یادی